د خبرونو سرټکی. د 500 کیلو ولټ برېښنا پروژې د اجرایوي او تدارکاتي پروسې د ځنډولو په اړه د افغان ولسمشر حکم. د افغانستان د نامن کولو په موخه له ترهګرو څخه د پاکستان د ملاتړ پر دوام اندېښنې. او د یمن په سویل کې د ځانمرګي برید په پایله کې د 15 تنو وژل کېدل. سلامونه پرزوینه، نن یک شنبه د غوایي شپږشتمه او د روانې زیږدیزې میاشتې 15 نېټه ده. پام وکړئ د هیواد او نړۍ مهم خبرو ته. ولسمشر محمد اشرف غني له پلخمري څخه تر ارغندې پورې د 1500 کیلو ولټ برېښنا د لېږ لارې د څېړنې ملي کمیسیون د جوړښت حکم صادر کړ. د دې حکم پر بنسټ د دې پروژې تدارکاتي او اجراوي پروسه د دې کمیسیون د وروستي راپور د پایلو د روښانه کېدو پورې وځنډول شوه. دا په داسې حال کې ده چې سبا په پام کې ده د روښنایي غورځنګ په کابل کې په یو ستر لاریون ترسره کړي، خو د جهادي او ملي ګوندونو عالي شورا د دې غورځنګ له غړو غواړي څو دغه لاریون په سوله ییز ډول ترسره کړي. د ټوټا پروژې د لیک پر سر تر لانجو وروسته ولسمشر غني نن ماښام د 1500 کیلو ولټه برېښنا د لیک د څېړنې ملي کمیسیون د جوړېدو حکم یې له پلخمري د کابل تر ارغندې پورې صادر کړی دی. نوموړی ټینګار کوي چې د دې کمیسیون د څېړنو تر پای ته رسېدو پورې د یادې پروژې اجرایي او تدارکاتي بهیر ځنډول شوی دی. تقابل قطعا به صلاح افغانستان ما نمیدانیم. ما در طی 4 دهه در افغانستان به تجربه گرفتیم تقابل. قطعا برای مردم افغانستان نتانستیم که یک نتایج مطلوب به ملت افغانستان ارائه بکنیم. متاسفانه نتانستیم. بناهن از نظر ولسی جرگه تقابل تنش بین اقوام مختلف و احزاب مختلف و خصوص بین سه قوه از نظر ما مردود است. یو رور و خور حق بل چاتن ورکو او بل رور و خور ده حق نه محرومو. موږ د ټاپی یا ټوټا پروژې تطبیق په خپل ساحه کې غواړو او بامیانو ته بر غواړو. د مشرانو جرګې رسمي او په اکثریت سره علني موقف ده او په مجلس کې تصویب شوی موقف ده. په همدې لړ کې ټاکل شوي سبا ته د دې مسلې په تړاو په کابل کې لاریون وشي. با آقای غنی و آقای عبدالله دوستانه میگوییم تا افغانستان را به بحران نبردید، به لجبازی در برابر ملت خود پایان دهید. هیچ گزینه دیگری وجود ندارد. توتاب بر اساس ماستر پلان برق و انرژی افغانستان باید از مسیر اصلیش که بامیان میدان وردک هست عبور بکند. یک عزم ملی است، مربوط به یک قوم، یک ولایت، یک بخشی از مردم افغانستان نیست. مردم افغانستان عدالت میخواهند، برابری میخواهند، محرومیت زدایی میخواهند. د افغانستان د جهادي ګوندونو د شورا مسؤلین هم له حکومت څخه غواړي چې د دې ستونزې د څېړنې لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي. از دولت می خواهیم که فیصله کابینه مورخ 11/2/1395 را به تعویق بیاندازد. از جنبش شوراها روشنایی هم خواسته می شود که به مظاهرات خیش تجدید نظر بکنند و به تعویق بیاندازند به خاطر خیر و فلاح کشور و جلوگیری از فتنه و فساد. امنیتی بنسټونه هم له هغو لاریون کوونکو چې غواړي سبا ته لاریون وکړي داسې غوښتنه لري. د پوځي تاسیساتو پر وړاندې د لاریون ممنوعیت، په ټاکل شوې لار د لاریون ترسره کیدل، د لاریون قانون د اتمې مادې رعایت، په هیواد کې د اساسي قانون او نورو قوانینو رعایت، او د تاوتریخوالي او ویجاړوونکو کړنو په صورت کې د پولیسو لاسوهنه. دا په داسې حال کې ده چې د امنیتي بنسټونو په اعلامیه کې له معترضینو غوښتل شوي څو د لاریون پر مهال له تاوتریخوالي ډډه وکړي او خپلې قانوني غوښتنې له سولیز لارې په ډاګه کړي. د ګارډین ورځپاڼه د حزب اسلامي له استازو سره د افغان حکومت د وړاندیز شویو شرطونو په اړه له هوکړه خبر ورکوي.
دغه ورځپاڼه کاږي حزب اسلامي ته د کلني لګښت په موخه د نږدې څلور میلیون ډالر ورکړه. له بندخونو څخه د دې ګوند د زندانیانو خوشي کول، له قانوني څارنې معافیت او له پاکستان څخه د شل زرو افغان کډوالو د راستنېدو لپاره مرسته د دواړو لورو ترمنځ شوې هوکړه ده. خو د ولسمشر د وایان مرستیال دغه راپور نه مني او وایي تر دې مهاله د افغان دولت او حزب اسلامي ترمنځ وروستۍ هوکړه نه ده شوې. په دې ورځو کې ویل کېږي چې د حکومت او حکمتیار ترمنځ خبرې وروستۍ شوې دي. د سولې شورا مرستیال اسوشیتد پریس خبري سرچینې ته ویلي دي چې ولسمشر اشرف غني به د دې هوکړې تایید د یکشنبې په ورځ وکړي. د حکمتیار صاحب سره د افغانستان د حکومت د سولې مذاکرات روان دي او په دې برخه کې پرمختګ سوی دی، ولې نهایي سوی نه دي. د افغانستان ولسمشر بار بار ویلي دي چې سوله یوه پروسه ده، دا د یوې هفتې، یوې میاشتې او د یوه کال کار نه دی. اوسوس ګارډین ورځپاڼې د پټ شویو هوکړو له رازه پرده پورته کړي. حکومت باید په کال کې اسلامي حزب ډلې ته د لګښتونو، استوګنځایونو، ساتونکو او موټرو په خاطر څلور میلیونه ډالره ورکړي. له پاکستان څخه باید شل زره کډوالو ته د راستنېدو موقع برابره شي. د دې حزب تېرې جنګي کړنې دې وبخل شي او د ملګرو ملتونو له تور لیست څخه د حکمتیار د نوم په ویستلو کې دې هڅې وشي. و مختل په دې اړه د حکمتیار د استازو آن هم له ځان سره ولرو، خو ولسمشرۍ ماڼۍ بیا د ګارډین دا راپور رد کړی دی. د ګارډین د ورځپاڼې دا رپورټ چې په هغه کې حکمتیار صاحب ته پیسې ورکول کېږي یا امتیازات ورکول کېږي، دا کاملاً منرده و. سوله د افغانستان د ملي ګټو لپاره ده. هیره ده نوی چې د سولې شورا او حزب اسلامي استازي دوه میاشتې مخکې د سولې په خبرو بوخت دي. تر دې مخکې داسې راپورونه و چې 15 موارد طرحه شوي دي. هیڅ مشکل دیگه باقی نمانده و حزب اسلامي نامو تعهدی که داشته، ای تعهدی که با خدای خود دارن و تعهدی که با ملت افغانستان دارن و تعهدی که با قانون اساسی افغانستان دارن، او تا به اون تعهد پابند است و انشاءالله شما خبر خوشی را در یکی دو روز میشنوین از زبان حکومت افغانستان. که څه هم شنون کې وایي د طالبانو د هڅونې په خاطر له حزب اسلامي سره د سولې خبرې ډېرې موثرې دي، خو ډېری نور بیا وایي که حکمتیار هم راشي نو تاوتریخوالی به کم نه شي. له دې سره سره چې طالبان ترهګره ډله ده، خو د ترهګرو په تور لیست کې د دوی ورزیاتول د افغان حکومت د سولې خبرو اترو پروسه له ستونزو سره مخ کوي. د امریکای کانګرس یو غړی د امریکا غږ ټلویزیون سره په خبرو کې ویلي دي د ترهګرې ډلې په توګه د طالبانو نومول د افغان حکومت د سولې خبرو اترو پروسه له ګډوډۍ سره مخ کوي. د طالبانو د بریدونو ډیروالی اندېښنې ډېرې کړې دي او ډیری د سولې خبرو په اړه یو ډول زړه ناسړه دي. د امریکې د سنای وغړي طالبان هم ترهګر بللي دي. د حقانی شبکې ترهګره ډله ده. زما په اند طالبان هم ترهګر دي او زه یې په دې نوم چندان خوښ نه یم. طالبان په رسمي ډول ترهګر دي، خو که یې موږ په دې لیست کې راولو د سولې خبرې به تحریم کړي. خو د ولسي جرګې غړي وایي دا چې طالبانو د سولې خبرو ته نه ویلي دي، نو یوازنۍ لار دا ده چې دوی د ملګرو ملتونو په تور نوملړ کې راشي. امریکایان باید یوه لار ونیسي، یا ووایي طالبان چې جنګېږي دغه د دوی دغه جنگ په حق باندې ده، یعنی دوی د حق لپاره جنګېږي، او یا دا ووایي چې دغه د تروریستانو په ډله کې راولي. که دغه تور لیست کې نه وای او دغه طالبان دوی د تروریست په شکل نه وای پېژندلی، نو ولې دوی څه جواز وو، څه علت و چې دوی افغانستان ته راغلل؟ افغانستان ته چې راغلي دوی پلمه دا وه چې دلته القاعده، دلته تروریستان، دلته طالبان دي. خو نړیوال او پوزیشنو کې بیا وایي واشنگتن باید د فساد د مخنیوي په خاطر پر پاکستان فشار اوړي څو طالبان له نښتې لاس په سر شي. اگر اونا راستی میخواین که اینا به صلح حاضر شون، به مذاکرات آیسای پاکستان، دولت پاکستان زیر فشار گرفته شد. ایده زیادی از کسایی که راه ها، کاروان ها و پل ها را تخریب میکنن سرکوب میشن، سرکوب شدن و از این قبیل مسائل. من فکر نمیکنم در معاذ جنگ تغییر جدی آمده باشه. طالبان یو مشتمخ که خپل په سرلنی عملیات هم رسنیز کړل او لومړی خو نړۍ بریده هم د لبړکوړو سیاسي چارواکو د ساتنې پر ریاست ترسره کړ، او تر دې برید وروسته حکومت په پریکنده ډول د طالبانو پر ضد مبارزې خبره وکړه.
پاکستان د افغانستان د نامن کولو په موخه اوس هم له ترهګرو ملاتړ کوي. د افغان پوځ د ښوونې او روزنې عمومي قمندان د دې ادارې د پوځیانو د فراغت په مراسمو کې وویل، له دې سره سره چې ترهګر ډلې د پاکستان د ملاتړ څخه برخمنې دي، خو بیا هم دغه ډلې په افغانستان کې له مات سره مخ شوي. هغه سرتیری چې د نښتې تجربه نه لري وایي دوی له دښمن سره مخامخ کیدو ته بشپړ تیاری لري. او د عموما افغانستان د دښمنانو ته انشاءالله په اطمینانۍ سره وایو چې شکست ورکوي. در مقابل ما کومې جنګان نیست و نابود میشن. موږ خپل دښمن د افغانستان او خپل ځان دښمن نه پرېږدو چې زموږ افغانستان ته تاوان یا ضربه یا کوم مالي تاوان ورسوي. خو ویل کېږي د ترهګرو تر څنګ ځینې نورې کړۍ هم شته دي چې د افغان ځواکونو په مقابل کې نښته کوي. پاکستان از ایام ایجاد خوش تا به حال علیه مردم افغانستان عملیات خود ادامه داده به شکل داشکال. هر اجنبیه که علیه وطن ما قد علم بکنند مهار و نابود میسازد. شکست را برشان تبریک میگم و پیروزی شما را و ملت افغانستان را بر دنیا تبریک میگم. هیره د نوی چې د نامنې ډیرې نیوکه پر پاکستان کیږي، او تر دې مخکې د پاوس لوی دریسی سم ویلی وو کچیر پاکستان پر افغانستان لیتری لاس پسر نشي نو دوی به هم په ورته کار لاس پورې کړي. حکومت باید په اعدام محکوم کسان د هیواد د قوانینو پر بنسټ په دارو زړوي. د ولسی جرګې یو شمیر غړي او مدني فعالین د دې مطلب په څرګندولو سره په هیواد کې د درنو جرمونو ترسره کوونکو ته د سزا غوښتنه کوي. دوی وایي د اعدام د حکم په پرې کېدو سره به په هیواد کې د جرمونو کچه راټیټه شي. د روانې میاشتې په نولسمه نېټه ارګ د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره وویل چې شپږ کسان یې په دار زړولي. اوس د ولسی جرګې یو شمیر غړي وایي حکومت دې یوازې د شپږو کسانو په اعدام بسنه نه کوي، بلکې پاتې نور هم باید سزا وویني. د خلکو غوښتنه هم دا ده، د شهیدانو وارثینو غوښتنه هم دا ده، د افغانستان ملي ګټې هم دا وایي، او خصوصا هغه خبره چې په افغانستان کې مکافات او مجازات نشته، د مجازات سلسله باید جنگی جنایتکارانو په ضد باید شروع شي. امیدوار هستیم که بعد رئیس جمهور تصمیم بگیره و اینا هم که محکوم به اعدام شده هم طبق حکم رئیس جمهور توشی شوه و اونا به سزای اعمالشون برسن. بلخوا سیاسی شنون کې د حکومت د دې کار هرکلی کوي او وایي د اسلامي احکامو پلي کول یو مهم کار دی. هغه کسان چې واقعا لاسونه یې د عامو خلکو یا د افغانستان د وګړو په وینو سره دي، واقعا چې هغه خدای پاک رسول د افغانستان اساسي قانون وایي چې هغه کسان په جزا ورسي چې دا باید دا کار وکړي. که چیرې د جنایي جرمونو په وړاندې یا مثلا د وژنو یا نورو په لویو جنایي قضیو کې ښکیل کسان اعدامیږي، ښکاره خبره دا ده چې دا د حکومت جدیوالی ښایي او د دې سبب ګرځي چې د جنایي جرمونو د لویو جرمونو کچه راټیټه شي. دا په دا اصل کې ده چې تر دې وړاندې د ولسي جرګې یو شمېر غړو ویلي وو چې 1500 تنه په اعدام محکوم شوي دي، چې د 340 تنو حکم یې ولسمشر ته سول شوی چې شپږ تنه یې په دار زړول شوي، خو د نورو په اړه ولسمشرۍ ماڼۍ څه نه وایي. اطلاعاتو ته لاسرسی د افغان وګړو حق دی او دولت دنده لري څو له دوی سره اطلاعات شریک کړي. اطلاعاتو ته د لاسرسی د څارنې کمیسیون رئیس نن په یوه ناسته کې زیاته کړه د اطلاعاتو د لاسرسی قانون پلی کېدل به په هیواد کې د اداري فساد کچه راټیټه کړي. په همدې حال کې د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت نشراتي مرستیاله اطلاعاتو ته د خبریالانو نه لاسرسی جدي ننګونه بولي. په هغه ناسته کې چې اطلاعاتو ته د لاسرسی د کمیسیون لخوا جوړه شوې وه، د دې کمیسیون رئیس وویل چې دولتي ادارې باید له رسنیو سره معلومات شریک کړي، ځکه چې دا د خلکو حق دی. دیگر باید غارتګران سرمایه ملی نتوانند از چنگ قانون رهایی یابند. افغانستان نباید بعد از این کشوری بماند که ملت به حیث نوکر نخبه های فریبکار و حریص پنداشته شود و اطلاعات مال حکومت باقی ماند. حکومت مال مردم است و اطلاعات نیز. بلخوا د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت مرستیاله بیا وایي خبر اعلان په ډېریو برخو کې په اطلاعاتي برخه کې له جدي ستونزو سره مخ دي. متاسفانه خیلی از خبرنگارای ما شاکی هستند از این لحاظ که وقتی به ادارات مراجعه میکنن او رقمی که باید و شاید اطلاعات در اختیارشان قرار نمیگیره. همو اطلاعاتی که راز محرم نیست
و زندگی خصوصی سایر افراد نیست و هیچ کسی را صدمه نمیزنه. یعنی معلومات عادی هم متاسفانه او رقمی که باید و شاید فعلا به دسترس افراد قرار نمیگیره. که چه هم اطلاعاتو تا لسرسی پا ورسته اول سیزه که استره لسترورده نبلل کیگی خو زینی بیاد دی قانون پر مدو دستینی وکی که بی در فلان تاریخ، در فلان دوسیه، در فلان وزارت اینی قدر اختلاع شده به دلار و به افغانی. آیا این را اگر ما از کمیسیون سوال کنیم، کمیسیون با ما نمیگوید که مثلا بشردوس بی خوب به حیثیت شخص 100% آبرویش میبرد، حیثیت شخص به خطر مواجه میکنه، دیگه جای تردید نیست. اطلاعاتو تا دل اسرسی قانون یو نیم کال مخ که ولسمشر توشی کرد، خود تروسه ویلکیگی پس سم دول سره نده پلی شوی. افغانستان اوس هم د نوې زیږیدلو ماشومانو د مړینې له کبله د سیمې او نړۍ هیوادونو د نوملړ په سر کې ځای لري. د عامې روغتیا وزیر فیروز الدین فیروز وایي په هیواد کې د نوې زیږیدلو ماشومانو د مړینې کچه اوس هم کمه شوې نه ده او د هرو زرو ماشومانو له ډلې ځینې 15 خپل ژوند له لاسه ورکوي. بلخوا نوموړی د پلازمینې په ګډون د هیواد په 19 ولایتونو کې د نوې زیږیدلو ماشومانو د ساتنې د ځانګړو مرکزونو له پرانستې خبر ورکوي. په هغه ناسته کې چې د ملالۍ زیږنتون د ځانګړې مراقبت د برخې د پرانستې په اړه جوړه شوې وه، د عامې روغتیا وزیر وایي لا هم د میندو او ماشومانو مړینه نه ده کمه شوې او افغانستان هم له دې درکه د نړۍ د هیوادونو په سر کې دی. نوزاد مرګ و میرش و صحتش و مشکلات سیش یکی از عوامل بسیار عمده و مهم است. حتی از اطفال هم که بیشتر است، از مادران هم که مرګ و میرشان بیشتر است. فیروزیدین فیروز وایی د میندو او ماشومانو د مړینې د کموالي په خاطر یې په پلازمینه او 14 ولایتونو کې 22 د ځانګړې پاملرنې مراکز فعال کړي دي. ما ضرور دیدیم که برای ازیا مراقبت یا واردای مراقبت اختصاصی ایجاد کنیم با وسایل بسیار عالی، مواد مصرفی کافی، سیستم اکسیژن مرکزی، وسایل پیشرفته مراقبت و در ضمنش تربیه و مهارت پرسنلی که در اونجا کار میکنه. نموره وای دا مرکزونه لا هم کم دی او باید دی برخی تا زنگره پام بوشی او دو دوگو مرکزونو شمیر دیر شی. مراکز بیشتر را گوش افتتاح کنیم چرا که ضرورت کشور با میزان رشد نفوسی که است به 3000 بستر نوزاد است و فعلا ما در حدود 3500 تا 400 بستر داریم که بسیار کم است. د یادمانی ورده چې دا مرکزونه د سار سازمان په مرسته جوړ شوي چې په فنی او ښوونیزه برخه کې د روغتیا نړیوال سازمان او یونیسف اداره همکاري کوي. نړیوال خبرونه تر لږ ځنډ وروسته ملتیا مې وکړئ. نړیوالو خبرونو ته مو هرکلی کوم. د یمن په سویل کې د یو ځانمرګي برید په پایله کې لږ تر لږه 25 تنه وژل شوي او په لسګونو نور ټپیان دي. راپورونه کاږي چې ځانمرګي بریدګر په ځان پورې تړلو چاودېدونکو توکو ته د مکلا ښار د پولیسو د یوې ودانۍ سره نږدې چاودنه ورکړه. ډیری وژل شوي کسان هغه وګړي وو چې غوښتل یې د پولیسو په لیکو کې وګمارل شي. اسلامي دولت یا داعش ډلې د دې برید مسؤلیت په غاړه اخیستی دی. په یمن کې د القاعدې شبکې ځواکونه تیره میاشت د سعودي عربستان په مشرۍ د ائتلاف ځواکونو د بریدونو له امله له مکلا څخه ووتل. د عراق د پلازمینې بغداد په شمال کې د ګازو په تولیدي کارخونه کې د ځانمرګي برید په پایله کې لږ تر لږه 14 تنه وژل شوي او له 20 ډیر نور ټپیان دي. د عراق پوځي چارواکو ویلي دي چې بریدګرو لومړی د چاودیدونکو توکو درې ډک موټر د دې کارخونې په دروازه کې وچول او وروسته شپږ تنو بریدګرو چې ځانمرګي واسکټونه یې په تن و کارخونې ته ننوتل. بریدګرو له امنیتي ځواکونو سره له نښتې وروسته په ځان پورې تړلو چاودیدونکو توک ته چاودنه ورکړه. د دې برید په پایله کې د ګازو درې ټانکرونه وچاودېدل او داعش ډلې د دې برید مسؤلیت په غاړه اخیستل. د مسکو په ستره هدیره کې د دوو قومونو ترمنځ د وسلوالې نښتې په لړ کې درې تنه وژل شوي او لږ تر لږه 23 نور ټپیان دي.
د راپورونو پر بنسټ د مسلمانو قومي سیالو دلو ترمنځ نښتې د جنازې خدمتونو پر سر رامنځته شوې دي. د روسیې نړیوال خبري اژانس ویلي دي چې نښته د روسیې د شمالي قفقاز سیمې د یوې ډلې او د ازبکستان او تاجکستاني کډوالو ترمنځ رامنځته شوې ده. ویل کېږي چې شاوخوا 200 کسانو او 100 تنو وسلوالو په دې نښته کې ونډه درلوده، خو پولیسو په دې تړاو 90 تنه نیولي دي. اوکراین د 2014 زیږدیز کال د یورو ویژن سندریزو سیالیو ګټونکی شو. د یورو ویژن د سندرو ویلو سیالیو یو شپیتم پړاو د سویډن په استاکولام ښار کې جوړ شو. د اوکراینی ډلې سندره چې د 1944 په نوم یادیږي او سیاسي ارزول شوې ده، په دې پړاو سیالیو کې بریا ترلاسه کړه. 1944 په کریمه ټاپو کې د تاتارانو په زور ایستلو ته اشاره کوي. اقتصادی خبرونه هم تر ځان وروسته ملتیا مو کوي. اقتصادی خبرونه ته مو هرکلی کوم. پر دولتي بانکونو د خلکو نه باور په هیواد کې د پانګونې کچې د کموالي لامل شوی. د کابل د شاهزاده سرای د صرافانو ټولنې مسؤلین وایي په هغه صورت کې چې خلک خپلې شتمنۍ دولتي بانکونو ته وسپاري، په هیواد کې به د پانګونې پروسه بیا ځلي پیاوړي شي او د افغان وګړو لپاره به په زرګونو کاري موقعې هم برابر شي. په هیواد کې بهرنیو بانکونو ته د پانګوالو ډېری لیوالتیا په وروستیو کلونو کې دولتي بانکونه زیانمن کړي دي او شوې پانګونې هم راکېدې پاتې دي. موږ ته د خارجي بانکونو نه د افغانستان داخلي بانکونه ډېر همیت لري. یو زموږ به سرمایه محفوظه ده، یو په خپل وطن کې ننه سرمایه گذاری ده. امروز در آسیای میانه میرین، در دوبی میرین، در چین میرین، در دیگر کشورهای عربی میرین، در اروپا میرین، بیشترین سرمایه‌ای که در روز بگردش است به فعالیت است سرمایه افغان است. مگر ما مردم وطنداران ما و شما میرن از نبودی کار، فقر، بیچارگی میرن تو مای نیانگ میشن. که چه هم ویل کیږي د پښتني بانک وضعیت سم نه دی، خو د دې بانک مسؤلین وایي د سوداګریزو کړنو د ودې په خاطر یې د نړۍ له شپږو بانکونو په ځانګړي ډول د چین، مالیزیا او سنګاپور له بانکونو سره تړونونه کړي دي. تمام واردات افغانستان از سنګاپور، مالیزیا و از امو سمت که صورت میگیره در ظرف 6 الا 10 ساعت انتقالاتشون صورت میگیره و ما سیستم با وجود خواهد آوردیم. زمانی که پیسی مشتری ما در اکانت کسرومرش بونیش که کردیت میشه، مشتری ما مسیج ریسیف بکنن که در حساب شما پیسی انتقال داره بودیم، در مو حساب پیسی شیشته. د یادونه ورده چه اوس محل دیره خلق پرشته بانکی سیستم باوری ندی، خو هیله شته چې د دولتي بانکونو د ودې په لړ کې شونې ده په هیواد کې بانکي خدمات هم ډېر شي. او د پای خبر هم دا چې هرات ته د ترکمنستان د وارداتي برېښنا د لارې بدلون تړون چې 22 کیلومتره اوږدوالی لري او 15.2 میلیونه ډالر لګښت پرې راځي د یو چینایي شرکت سره لاسلیک شو. د هرات د برېښنا ادارې مسؤلین وایي په مناسبو سیمو کې د برېښنا د نوې پایو په بشپړېدو سره به د برېښنا کیبلونو د لیږ ظرفیت هم له 110 څخه 240 کیلوولټ ته لوړ شي. هرات د ترکمنستان د 22 کیلومتره برېښنا د مزید تړون له یو چینایي شرکت سره نن لاسلیک شو. د هرات والی وایي دا پروژه به 15.2 میلیونه ډالره لګښت ولري چې د برېښنا شرکت به یې ورکړي، چې له راتګ سره سم به یې نه یوازې 110 کیلومتره برېښنا راشي بلکې 240 به یې ظرفیت ډېر شي او هم به د هرات د برېښنا د پرې کېدو ستونزه حل شي. قیمت از این 5.2 میلیون دلار است که یکی از کمپنی های چینایی برنده ازی هستند و امروز نماینده از شرکت ایجا حضور دارند. آقای بوسوفیان ایره پلان کاریش امضا میکنند و شروع میکنند به سرویه های تکنیکی. به اثر بادهای تون، طوفان، برف باران پایه های چپه میشد، سقوط میشد و باعث قطع جریان برق وارداتی ترکمنستان الی هرات میشد که بسیار زیان آور بود برای مردم شریف ولایت هرات، برای شرکت برشنا. بلخوا د تړون کوونکي شرکت مسؤلین وایي دوی به په ډېرو زیانمنونکو سیمو کې د برېښنا مسیر بدل کړي او هم به د ازبکستان د برېښنا مزی هم د بغریچر په سیمه کې ورغول شي. انشاءالله انجینرهای فنی پروژه را دیزاین میکنن و بعد از دیزاین انشاءالله در مدت 2 ماه تا 4 ماه کار عملی کندنکاری و انستالیشن پاها خواهد شروع شد.
په اوس وخت کې له ترکمنستان څخه هرات ته 25 میگاواټه برېښنا راغلی چې د دې پروژې له پلي کېدو سره سم به د ازبکستان د برېښنا ظرفیت هم 100 میگاواټو ته پورته شي. او دا هم د کابل په بازارونو کې د افغانیو پر وړاندې د بهرنیو اسعارو اوس هم د کابل په ګډون د هېواد د ځینو سیمو د هوا د حالات وړاندې او د خبرونو په پای کې له خپلو ټولو تخنیکي او خبري همکارانو څخه په مننه دا و د دې غړي خبرونه له ملتیا مننه خوشحاله شوم.